بس اواز چت کړی دی کاشف لري تاسو پیژنې د پیښور د سیمه هغه باندې بیگا نامعلوم کسانو چې دی نو ډزې کړی دی خبردار دي السلام علیکم دوستانو یو افسوسناک خبر در سره شریکول غواړم د پیښور اوسیدونکو ریپورټر کاشف لري باندې نامعلومه کسانو ډزې کړې دي کاشف لري اوس په کوم حالات کې ده کداغه ټول معلومات نه ځان خبرول غواړې نو دا ویډیو تر اخیره را سره وګوره ک چینل کې نی وې نه مهرباني وکې زمونږ د امن ټی وی افیشل چینل ضرور سبسکرایب کې خو کې ور سره د ټلې نشان هم وه ولې چې دې چینل نه وتا سوتا دغه سي معلوماتي ویډیو ملاويږي دوستانو دا ویډیو در سره لایک کې او تر اخیره پورې وګورئ چې ټول معلومات مونږ تاسو ته درورسو دوستانو په سوشل میډیا باندې یو خبر خور شوی دی چې د پیښور سیمې مشهور ریپورټر کاشف لري باندې پرون 11 بجې نامعلومه کسانو ډزې کړې دي چې کاشف لري ډیر سخت زخمی شوی دی او هسپتال ته رسولې دي دغه خبر د یو پیج اړه وایرل شوی دی چې پرون نامعلومه کسانو په کاشف لري باندې ډزې کړې دي او زخمی شوی دی دوستانو کاشف لري د پیښور پولیس سره تعلق لري چې یو ډیر تکړه ریپورټر دی اوس مختلف تنقیدونو سره مخامخ شوی او چې یو بل ته په ویډیوګانې باندې ډېرې بدې ردې ویلې دوستانو کاشف لري د یوسف جان سټایل کې به ریپورټینګ کولو چې مینهوالو به ډېر زیات خوښولو خو بیا وروسته د څه غلطیو ښکار شو چې پښتانه مینهوال ته ډېر زیات خفه شو دوستانو دغه خبر مونږ پوره پوره معلومات حاصلو چې پکې کاشف لري باندې ډزې رښتیا شوې دي د دې ټول معلومات به مونږ پوره پوره کوشش کوو چې ټول معلومات ترلاسه کوو او بیا یې مونږ تاسو سره په ټیم باندې شیر کوو دوستانو الله پاک دې کاشف لري ته روغ صحت ورکړي دوستانو دا مونږ سره د کاشف لري په باره کې نوې معلومات تر بلې ویډیو پورې په لاس فارم د خپل ځان ډېر خیال ساتئ د الله فامان.